مبونا راقي يا بلا تاسو باقلة ميميكي سخيو نازك جنيما راغلن دالما دي هزات خفو ما بيچر سمندر دا يخي خواغان راقاقما چي دا زلمي خوشالوشي دا خود خورو خطا خور باشتاوي رزا وانتا سبا دا هما بيكو بدروجاري اس منا دا سرمي دا بالا نو ار وخت چې کوم دې سوچ په درجا پزيري شک غلط او درګه دا جوړ په درجا لري اوس پته نه کاځان بدل کړه نو خا مخه به بدلول شي پای کولا مو خو درې کینی مرتي ادم ګورو دی یا من دا سره خبر یم مې چې مرګم د نس دین ولیدو نو اوس در مرته جوړ شي ها اے بدرجا موږ چې کاندې دا چالو شو کړل زار کړل نه پدې دار کو سو کې ګو چانه ته پرواړو پر چانه کا سره پاړو ته چانه مولې غواړو کور را کړه د پخلی سي نشتا یو خزر بیا بدرجا دوم رسپک نری چغه په مرته لا سوچ دی زی ورزه الله دې خوشاله کا مهرباني پدای دې تباګه غپلار دې هغه دې دالو اوس ته دان سم چلې کوټ مو ته کې جما ورکا ولا کې دا سم ورته څو درځه اے بدرجا تانا بزراس بيميرا شكوم استخيل سري ويان بدرجا ويان كتانا مادا بريت بدي غربين وانو دي نزول كنا نو زمانون با اسلاميني گورو با اي خيبتو او اي اسلامو ويان دا نرما شم جلا پا زانگو كي پیجن ديشي ديرم خا پیجنم او دما لاس مزاد و دورم تيرا نا من پسې خندو کړل نو دا خون کول کچر کا وکړ سیمه پټ شو یو خبره وا هغه مړه تر ځان ناسې ملې جوړ کړ یو خبره ته کوم خیبت یا زمون نوم خو پکندو کې نه راځي د ځان خپل په ځان مو ته مورته جوړ وعلیکم سلام بدتمیزه یو چې زنه ساري وصوله غیار ولا مکنه نو ته دلته ولاړی ولالم انا نمرو انا بني لار لما انا اواز ورم ناكي هوني نو كمو نيري هي لي نو كزما سولي اولي دي كانا نين د كتي پسيتا د پسابالو پتخ اچيو او لري پر پوس د نرو باسي او پسي خوني گي زران دي دا هو ګلري خراب خوي دي ما انا هوي معلوم ني اخر ما هي نام لي را جوليا پس تا وګوره الیکشن سو ګټ چې بيزي اتحاد کوم زما خپل فخر دې سر شو کولار په دې پټي کې لا دې مخاوري کوري غداي درلم تا ته په تلې کړه چې 24 غنټې په خپل هاون کې لیلا چولي دا سې لیلا بب ګورې بیا پتا کې مو چوما کبیا ما ته درې دی او وانه ما ان انا نه مو کې ما ته وانه نو باسه به پټ دې سې سره تا خور په سولې ټوب سکار شته را آی بونه ما دا یو الټو د دینه دا ټکی دې راغتی دي راځه کنه و یو ګل د کډګلو یو می راشکوخ کته ته بلو دا بل شرم سراغي نه نو به دا کډوان ته د وسکولو پراتی وی چې ته به سره کډوانو په دې کې دې شو کول بکه دا دا زول ټول خاون چې دا کول کې ګرځي و ان مچ دا ته کډوان کاری کدا شوتل دي او سه می ساتلې دا می اغیل راوړو او دا سپیر را ته په دې لار شو درې درې مسا یو مرو ته نو تو دې روانو تم ته باندې ټکې او ته پکې ته نا را تو خور خوریا ما ته دی وای کنه چې ما خو وی کنه چې ال تکي سره په تی خاص شورو دي تازه خوم دل ته خور خونا سره دی ته خاص شور کړه د پاتې تر باندې او انا لما انا نه نه وانا ته به زبر نه دا خو ما ته کما را تو خو ته پلارو کې درې شرمې دلیا دا توره لورو دا ټکارو کا تیرا ټونی سوډه به وام یا نه
دي مال خره دي زه دا زمون قال لي وتور على والي وسره تلاسون نيغ نيغ لا لم جي سلام عليكم لكم زين برا بيداشي بي په باسي ال تخزه را کال دې تکړه را کنه دوه مې خمره پسه را واستې ودام ساته ا وین داسه خيري دې را شوره کلیس پګني وین خيري مې پسه مې شوره کړي دا دوه مې دې چرې له روستې کنه نه داسه आवाज نشم ساتلې را کوترا کول غاړي وین دا وخت دونیم سیرا په تس کې او کوترا بوله زه کوم داستا کار دې ته کوا وین زه خو چې د شپې لوخي کې پکې نو مسر را پاتم نو دا باندې جوړ کې وې پښو خورې لې دي هغه خو ته په ملمنه شې وې پښو پزې هغه ته لوخي کې کې دي نه لار دې راشي او غلې ولې په دروازه کې ور کې آو بهمه که یو ستر غري جاړو کبل خان دې راشه ما سره دا کوترا وکا زما سره کار نه چکو می دا ته کو زه چې پې تې تس کې نه پې تې تس کوم نه आवाज زه خو نه مبري کور کې ورته زما مور ایسه نه بس خبرې را سره ډېر کوم ما جنې کوتر کوا او کنه سما ګورې پسر دل دی ښا بیګاد را لګورې غرور ما زه خراب کړی دیو بهم دا څه چلو کا د گیا دا صدر د سر نه تو کا او راشه ما سره کوتر کا زما مور دی ښا ما تم قطر چې ستا مور دی ما دا یو وخت پوره دولس پراټي غري د ټول شکور وزي دا کار چې کبه تاسو خون کوي دغه ستاره شکل دی ته جوړ دی نو ستا دا هم ته جوړ دی دا د کار نه ته ته ټول مرد ګوټ کړی دی هم دا چې چلې چې ما خو در باندې کور مارو خو الله رب باندې نه انوار کړي او ان شاء الله دا کور په پتا نو اریږي راکے پیسے دې ته غشتې بیا ما دې سره لري خپل ته خلو سره ما دې سره پیسې غشتې بیا اپاشا ونیا ته پاتې ودی ته پاتې کمزورې خو نه مخاشا ګذر مکا اپاشا دې ته بابا وای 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 خو نه ته با کا سره براله با تو وای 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 کلا وای پلو دا پسرو وشتا فالمانو وین دادی جنی وشتی تا خو دارو پس پای داخلو باما اوی بالا بسا چلو شو داخلو لگا پن کا پن تیم نا تیم نا گوری خوچا ایلا سو بجو پلو چلو پتاوی لارا من دے وے تگرام چتا سر ایلا دوا کرو لخبو وین مولی دیزر تک ایسی لخو ستارا پلار پا گھٹو لگا تو ندی کارا وای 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 پاسا تو خدایا پاکا دا چې کشمیر غزال دا چې دی بس کوي مخ ته وین چې ما وغه فزګې کینا یو تین لاتیم ګور نه خو راخته را پس یاو تر اثر مو ګور اسو دا اسلې دلې وای سم ته چې پټو کې باندې والی سر دې سونه یا نه شلې پلاستیکي نوټه وا نه غلې